السلام علیکم زیم بخت زمان یوسف زی تاسو د روانو چارو پروگرام هندارا دا وخت پاکستان ټلویزیون په خبر سنټر نه ګوري قدرمن کوتونکو وزیر اعظم شاباز شریف صاحب سره د خپل وفد دا وخت د چین په دوره دی الته کې د غي د چین صدر سره ملاقات شوه دی او سیاسي مبصرین او پوهان دا وای چې د دې دورې با د پاکستان په معیشت ډیر مثبت اثرات پریوزی او راتلونکو وختونو کې چې کله د دې ملاقاتونو نتیجې را برسېره کیږي نو ظاهره ده چې هغه به د پاکستان د ترقی او پرمختګ لپاره چې ډیر زیاتې اهمې ګڼلې شي. دې سره سره موږ ګورو چې د پاکستان تحریک انصاف چیرمین عمران خان لخوا چې کوم د لانګ مارچ شروع شوی دی د لاهور نه اول تمه دا وه چې هغه به دې جمعې له اسلام آباد ته رارسي خو هغه په مزه مزه را روان دی. اوس پکې دغه خبرې هم مخې ته راغلي دي چې کیدای شي څه ورځې نور هم دا لیټ شي او بیا اسلام آباد ته راورسي. د حکومت څه تیاریانې دي؟ د پاکستان تحریک انصاف قیادت په دغه حواله څه سوچ کوي؟ ډېرې داسې خبرې دي چې وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله صاحب هم وخت په وخت پرېس کانفرنسونه کوي، هغې خپله چې کومه حکمت عملي ده هغه په ډاګه کوي. ورسره ورسره عمران خان صاحب هم چې کله هم تقریر کوي نو هغې خپله حکمت عملي مخې ته ږدي. دا خبرې هم راځي چې پټ په پټه څه مذاکرات هم شروع دي. خپلو میلمنو نه به تپوس کوو چې آیا دغه مذاکرات شروع هم دي او که نه دي، او که دا شروع وي نو د دې په نتیجه کې چې کوم د پاکستان تحریک انصاف غوښتنې دي د انتخاباتو د اعلان دپاره چې هغې کومه غوښتنه کوي آیا هغه به وشي او که نه. بیا به موږ د خیبر پښتونخوا په سیاسي حالاتو او نورو حالاتو باندې خبره کوو. دلته کې تقریبا 9 کاله پوره شو د پاکستان تحریک انصاف حکومت ته، 9 میاشتې پاتې دي. د هغې نه پس به ظاهره ده چې بیا انتخابات کیږي. د پاکستان تحریک انصاف دا دعوه ده چې دوی به په دریم ځل هم خیبر پښتونخوا کې حکومت جوړی. دغه 9 کالو کې او خصوصا 13 څلورو کالو کې چې کومې وعدې شوې وي خلکو سره هغه تر څومره حده پورې پوره شوي دي. موږ ګورو چې صوبه یو ځلې بیا د معاشي بحران ښکار ده. 13 میاشت چې کومه تېره شوه ډېرې داسې ادارې دي چې هغې کې د خیبر پښتونخوا غټې یونیورسټیانې هم شاملې دي چې د هغې ملازمینو ته تنخواګانې تر اوسه پورې نه دي میلاو. پرون د تیمور سلیم جګړه صاحب لخوا دغه بیان مخې ته راغلی او چې د تنخواګانو د ادایګۍ عمل روان دی، خو موږ ګورو چې ډېرې ادارې داسې دي چې هلته کې د ملازمینو لخوا هړتالونه شروع شوي دي. په دې به خبره کوو. بیا به موږ په دې خبره کوو چې دا وخته کومې مسلې پاتې دي راتلونکي چې کوم سیاسي سیټ اپ به جوړیږي یا کوم سیاسي جماعتونه به اقتدار کې راځي او خیبر پښتونخوا کې به حکومت جوړی هغوی دپاره کم کم چیلنجز دي. او بیا به موږ اخره کې جاج اخلو چې که یو اړخ ته موږ د خیبر پښتونخوا د حکومت په کارکردګۍ به یو تنقیدي نظر اچو، په دې هم خبره کیږي چې دلته کې کم اپوزیشن دی یا حزب اختلاف دی خیبر پښتونخوا کې، د هغې چې کوم دا وخته کارکردګي ده یا اسمبلی کې چې د هغې کوم رول دی هغې باندې هم سیاسي پوهان چې دی هغه نیوکې کوي چې دی هم د هغسې د اپوزیشن کردار ادا نه کړی شو کوم چې دی له پکار. په دې هر څه به خبره کوو. زموږ ملګري صحافیان زموږ سره دي. ړومبی میلمه سینیئر صحافي او تجزیه کوونکی فریدالله خان صاحب دی. فریدالله خان صاحب تاسو ته په خیر راغلی وایو، ستړي مشئ. چې زمونږ دویم میلمه لحاظ علي صاحب دی، هم صحافي دي هم تجزیه کوونکي دي. لحاظ علي صاحب تاسو ته هم په خیر راغلي وایو. فریدالله خان صاحب، د هر څه نه وړاندې که په دې خبره وکړو چې وزیر اعظم صاحب د چین په دوره دی، صدر سره ملاقات هم شوی دی، هغې کې څه کمیټمنټس هم شوي دي، څومره اهمه ده د پاکستان دپاره، د پاکستان د مستقبل دپاره دا دوره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه بخت زمان صاحب. موجوده چې کوم حالات دي، معاشي حالات زمونږ د بیا په خصوصي توګه زمونږ د صوبې حالات دي، نو په دې ټایم کې واحد چین داسې ملک دی چې هغه په ټیکنالوجي کې او خاص کر زما په نزد باندې په انډسټري او په اګریکلچر کې چې کوم پوټینشیل دی د هغې د رابرسېره کولو او په هغې کې د ټیکنالوجي ټرانسفر کولو په مد کې یو د دغې ته د پرایم منسټر هم سترګې دي چې کوم ابله ورځ هغه یو پیکیج ورکړی دی 1800 بلین دغه کړی دی. نو یو دغه سیز دی او یو بل چې کوم دغه راهداري چې کومه وه زمونږ او د چاینا تر منځه په هغې باندې هغه کار څه موده کې ودرولی شوی و سی پیک. نو که دغه لکه په وخت باندې د چاینا هم دغه خواهش دی چې یاره دغې نه د منځ کې چې کوم رکاوټونه دي هغه لرې شي. پاکستان هم کوشش کوي چې یاره دغه روډ چې دی بعض ملکونه هم د دې مخالفت کولو
پسو وجوهات باندې د سکیورټی د وجنه یا نو داسې وجوهات چې دا غي د وجنه په دې کار لګونتي سلو شو خو بهرل د پرایم منیسټر د دورې نه دوه درې تمې دا غټی دي چې یو به دغه سپیک چې دی د دې باندې به هغه دویم فیز باندې یا دریم آریوسیس چې هغه به شروع شي او اګریکلچر او انډسټری سیکټر کې چې کوم انویسټمنټ دی کوم چې کمیټمنټ شوی دی خاص کر زمونږ پښتونخوا کې رشکی اکنامک زون چې دی په هغې کې کمیټمنټ شوی دی هغه انویسټمنټ راشي دی صوبې ته نو زما خپل یقین دی چې زمونږ د پښتونخوا د ټولو نه غټه مسله دې وخت کې د انډسټری ریوایول دی او ریوایول سره سره بیا د جابز اپرچونیټی دی ځکه چې دلته کې بے انتہا خلق چې دی خاص کر ینګ ایجوکیټډ او سکلډ خلق چې دی هغه لګیا دی بهر روان دی لحاظ علی صاحب تاسو هم په دې دوره نظر واچی خصوصا فرید الله خان صاحب خبره وکړه مونږ ګورو چې سی پیک یو وخت ډیر زیات دی بومو په میډیا په دا خبرې کې دی ډیسکشنز بو سیمینارز بو مونږ ګورو چې د تیر سه مودې راسه د پبلک ډیسکورس حصہ نه ده پاتې سی پیک ولې نه ده پاتې او د دې حصہ نه پاتې کېدو په وجه سی پیک ته څومره نقصان رسیدلی دی میر مہربانی یو خود منیر ریاضی اور شعر دے چھ ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھے دریا کے پار اترا تو میں نے دیکھا جی نو مطلب یو دریا ہم کراس کے چھ پاگم کا تو نو الت یو بل دریا بو بیا دل تو دمر مسئلی دی چھ روزانہ یو نوی نوی ایشو کریٹ کی یو داغے دلاسا چکم دا پاس منظر والی ایشو یا غبے غیب ایشی سی پیک زمانگا زما پا خیال دا پاکستان دا تاریخ دا ٹولنا غٹ انویسمنٹ دے او ټولنا لوی د ترقې پاغله منصوبه ده دوه ماډل دي تاسو په خپل هم چونکې په یونیورسټۍ کې ټیچنګ هم کوئ یو چې کوم امریکایي ماډل دی یو چې کوم چینی ماډل دی په چینی ماډل کې هغوی خاص کر ستا په هغه ځایونو کې چې انفراسټراکچر ښه کول وي ورسره انډسټري ښه کول وي په هغې کې سرمایه کاري کوي دې وخت کې زمونږ دوه د پاکستان اولنۍ چې کومې غټې مسالې وي هغه تاسو ته پته وایي د انفراسټراکچر وه زمونږ د روډونو سیکټر سو دومره ویل ډیولپ نه و سوای د یو موټر وینه چې به د پیښور نه را شروع شوله او سهاده پورې د حیدرآباد پورې رسېدلې ده بل زمونږ چې کوم دویم وو هغه د توانایي مسله وه نو په دې دواړو مسلو کې چې کوم دی چین ښه لویه پیمانه باندې انویسټمنټ وکړه او که تاسو دې وخت کې وګورئ نو دغه سړکونه ځای په ځای باندې تقریبا جوړ شوي دي د دې نه علاوه د توانایي چې کومې منصوبې وي په تېر حکومت کې وفاقي حکومت به زه یاد کړم د هغې کې چونکې بلا نورې مشوز رالو د هغې د وجې نه د سی پیک دا چې کوم کار کولو هغې هغه شان سپیډ اپ نه کړلی شو پاره کې تاسو پته ده سکیورټی ایشو مراله چې پاره کې د کوهستان سره شوي کوم سرتیر بریدو دا غي د لاسه ډیر نور ایشوز مخه تراله حالانکه پاکستان دا غي لوی قیمت هم ادا کړ خو دا غي د وجه نه پاک د بلای ایشوز نور را او دلته د سکیورټی بونډز او دا پورا غسل شو را کېږي شروع شو د دې وجه نه کومنګ وګورو دی وخت کې نو څنګه فرید الله صاحب چې ویل دلته د اګریکلچر او به خصوصي توګه په هر شوبه کې یوازې یو شوبه کې بزونم د ټیکنالوژي استعمال دی منګ سره دی وخت کې د پبلک سیکټر جابز د نش برابر ځکه چې کوم د خیبر پختونخوا بجټ ګورون پر بجټ کې د سرکاري اعداد شمار تر مخه دی وخت کې سرکاري نوکرانو تعداد چې کم دی هغه سکم 15 لک لري خو بل لړخته کومنګا پبلک سیکټر یا پرایویټ سیکټر جاب ګورو نو په پرایویټ سیکټر جاب کې 7.8 میلیون دی 78 لک خلک چې کم دی دا د پرایویټ شوبې سره دی او د حکومت ګټه هم پدې کې را او د دې وجه نه دغه ایشو روسته تللی و خو تاسو پته ده زمنګ د شریف برادرانو چې کله حکومتي یا د پیملین حکومتي دو ملکونو سره زمنګ تعلقات ډیر ائیډیل وی یو چین دی دویم ترکی ده تاسو پته ده شوا شریف چې چرته زیو نزی ترکی ته مخه یو منډه وهی دا رنګ کومنګ وی کی شو وی او کنه وی نو زمنګ چې کوم دی بیجینګ ته مخه یو او دی وجه نه دا د بیجینګ هغه مبي دوره نه ده دا د بیجینګ هغه دویمه یا دریمه دوره دنه مکه تاسو په اړه غلط چې زمونږ هر حکمران راشي نغړم به دوره سعودي عرب ته زیه ول تخپل تعلقات خو کول کوشش کی خو زمونږ که معاشي ترقی د دې وجه نه دا تمه ده چې د توانایي منصوبې د انفراستراکچر منصوبې او په خصوصي توګه د ټکنالوژي په مختلفو شوبو کې د استعمال د هغې دا تمه ده چې هغې کې هغه سپیډ چې کم د نن نه سلور کالا یا درې نیم کال مخکې هغه به منصوبې به چې کوم دی هغه رنګه تیزی شي جی فرید الله خان صاحب بل اهم ایشو دا وخت د ټول پاکستان چې کوم قام دی هغه ادای ورته سترګې هم دی یو غیر یقیني صورتحال دی عمران خان صاحب لانګ مارچ لاهور نه شروع کړی دی یو خو تاسو په دې خبره وکړئ چې اکثر به دا لانګ مارچ په خبر نه شروع کېده کنه جی عمران خان صاحب چې وکاله کو دی ځلې لاهور انتخاب ولې شوی دی دا تمره په دمه دمه ولې را روان دی جی
بنیادی طور باندې دا په دمه دمه چې را روان دي نو دا غ پرشر ډیولاپ کول دي په ګورنمنت باندې یا د ګورنمنت په ادارو باندې دا غ خپل ټارګټ ته رسیدو لپاره او ټارګټ ما غ دي چې ارلی الیکشن اوس کوم هغه خو احسان اقبال سه بل رضوي چې الیکشن اعلان مو کو راتلونکي اگست نه پس پي کنه خو دی خو فوري کوي کنه چې لکه زمونږ د اسلام آباد د رسیدو نه مخ کې دي داسی یو جخت ډیټ لکه اون پدی کال کې یا مطلب په جنوري کې یا فروری کې بار ا دغه خپل هغه ټارګټ دی خو زه دی ته په دې نظر ګورم چې دی ملک دی ټیم کې کم حالات دي غیر یقیني کاغه د لانډ اورډر دی او کاغه د اکونومي دی او کاغه د سیاسي دی بیا بل خو حکومت کې خاص کر په مرکز کې حکومت کې چې کمې پارټي دي نو هغه سره اوم داسې سټریټیجی نشته دی چې لکه اغه دا ډیفیوز کی یو سره کینی مذاکرات یو طرف ته دا د مذاکرات چې کوم خبره پرون نه راسي په میډیا باندې لګیا دا نو هغه ډینای کیږي څوک اون کین هغه لکه مذاکرات بکیږي نو په سبا کیږي او بل دا چې کدا کم تاریخ دی یادی چې په اگست کې به الیکشن او آیت دا دغه مذاکرات یا په لکه باهمی دغه باندې مشوره باندې شوی دی چې اپوزیشن او حکومت چې نو ناستی مذاکرات شي وي اگست کې همدا ختم شي کنه چې خو بټنی ور ختم شي خو پی ټی آی خو اگست کې نه غواړي ک اگست کې غوښتي بیا به د دې لانګ مارچ او د دې سیزون اغه مره ضرورت نو د دې مطلب دا دی چې اغه نورم ارلی دا الیکشن دغه غواړي غوښتنی کوي صحیح او دا دمه په دمه چې دې تاسو په دې خبرو کړ خو لکه دا هم بازي چې کم ناکیدین دی دا وایي چې دې سره عمر خلق نشته چلکه ورسر ملګری شي دغه کوم حقیقت شته حقیقت دا دی چې اغه مر لکه سمره چې دی تعداد یا دولو چې د پښتونخوا نه به دومره خلک راځي هرې منې به دومره راولي تاسو قتل چې لکه د لاهور خاص کر د پنجاب مختلف خارونو نه سمره خلک او ماغه خلک دي چې د لاهور نه را روان شي دي او دمه په دمه زې په زې او ماغه قافلې سره را روان دي داسې نه ده چې فرض کې لاهور نه را روان شي دي ګجرانواله کې نوې خلک فکر دای چې د لاهور نه لزر خلق را روان شي ویني چې بل سټیشن کې یو لزر نور وسره شي وی بلکې یو 15000 نور وسره شي وی نو هغه شانتي زما خیال دی چې د اسلام آباد پورې دی را رسی نو چې کم کیمرا غلې دی هغه به د پښتونخوا او د اسلام آباد سره خو شا کې د پنجاب چې کم علاقې دی دغه خلق به پوره کی جی لیاز علی صاحب مریم نواز شریف صاحب چې دا غوي چې دا یو پارت ټایم لانګ مارچ دی کنه 2 غنټه لانګ مارچ شو به اعلان شي خان صاحب لاهور ته راشي واپس او پدې لګ خبرو کې یو بل تاسو دې ته څنګه ګورئ ما فرید صاحب نن دا تاسو کو چې مخکې په پیښور نه دا کیسه شروع کیده کنه لاهور انتخاب څه خاص وجه لومبه وځه تاسو دې دین پر خدادار کوم یو خدای چې لاهور اصل کې په پاکستان کې د اقتدار چکم تبدیلی او بدلون او د هر سره راځي نو ذوالفقار علی بټو حالا کې دې ته یو کې د سن پیپل پارټي وایلې کې خدای آغاز د لاهور نه کلی شروع دغه تاسو په پټه پیملن به راغې متبادل نریټیو بیل کړل او غوي ال ترال نو کومنګ وګورو د اقتدار مرکز چې کوم دغه بد لاهور نه همیشه دا کیږي د دې وجنه هغه ته پته راک ز څو قسمه په حکومت پرشر اچوم نو هغه بد لاهور نه شروع کی او دغه تاثیر سمره د پوریسي تاسو به خبر جاری وساتي چې لکه د مونږ اورو کنه او سیاسي چې کوم مبصرین دی غي دا وای چې کوم ځای کې خان صاحب په خپلې نو ال تنور سره خلکې لکه کفرس کدی په خبر نه شروع کوو بیا دا یاره وچه لاور نه خلک را نشي دا یاره هم دا په تیر چې کوم د 25 مې لانګ مارچ یو پاره کې دا ثابت شوی و چې فوج چودري سیب دی او د نور کسانو سمره سمره کسان را وستي و غم ټولې دنیا ته پته بلکې ډیر ایم پی ایس خدا سی چې هغه د پولیس دا و چې موږ ته په خپل ځان حواله کړو چې یاره موږ ونی سي چې یاره د کسانو د بوتلو نه بچ شو صحیح دې ته کوم ګورو یو خدای غزي نه روان دی یو غ مزل وګد دی په خبر نه روان شو کده په موټر وی روان شو تاسو ته پته ده دو دو نیمه غنټه پس بدا په اسلام آباد کی نو ستا په دو نیمه غنټه کې خو تا چې کوم مومنټم جوړه او ته پرشر اچ فرید الله سے وخت دې خپل خبر وکړه ما وختي د سویل وړای سره سره خبرې کول نه غوښت ما دا ته پوسوک یو خدای دې چې د مارچ 4 نومبر راته د 11 نومبر ته دا بی بی سی مغیر ریپورت کړی دی نن په 10 نومبر باندې په 10 نومبر باندې سوري په 10 نومبر باندې بدا پندای تر ورسی او بیا بعد پندای نه دوی شورو کوي بیا بټول ورسته لري او مازیګر ماخام د چي دی بد اسلام آباد پولی تر ور یو خدای خبره سر طرف تاسو ته کوم چې دا لانګ مارچ د درنی ابتدایي شکل نه دی صحیح دوی اسلام آباد په بنیادی توګه پاکستان تحریک انصاف پرویز خټک سره چې ما کله خبرو شو مشرانو کې صوبایي صدر هم دی وخت
نه وی چې موږ د اسلام آباد د سلور لارو نه بندو یو د کشمیر لار ده هلته هم زمونږ حکومت ده دوی ملار چې کوم ده هغه جی ټی روډ ده کوم چې فیض آباد اړه ده درې ملار چې کوم ده هغه د موټر وی اړه ده او سلورم اړه چې کوم ده د پېښور نه تلونکی جی ټی روډ ده نو د پېښور نه تلونکی چې کوم لار ده په اسلام آباد چې سو کوم داخلي کی تاسو بل دی لیدلې 26 نمبر ته خلک وای د ترنول سره اصل کې دی وخت کې لګیا دی هغه یلته میدان دی ولته د باترومونو وغیرہ او د جلسې چې کوم سیټینګ دی هغه شروع کړي نو دی بلته قیام کی اول تبه یو قسم له درنده درنه په پسلو روزایونو کی وسه پورې چې کوم دی منګو کتل هغه په ګوجرواله کې طاهر روان دی یعنی په پسلو روزو کې هغه صرف لاهور ډیویژن کراس کا دا نن دویم ورځ ده چې هغه د ګوجرواله خار نه دی وته نو د ګوجرواله خار نه چوزی به تاسو پته راغو چې اوس وجه سره وجه غړومبی خبردار چې دا په حکومت تاسو ته پته را د ګیم اف نرز دی یعنی د اعصابو جنگ دی او په اعصابو په جنگ کې په سیاست کې نور اسم نوی تاسو ته پته خپل اعصاب بند نه بلکې په اکونومي کې هم دا سیز دا ګڼلې کې بلکې په هر جنگ کې پر جنگ کې نو د دوی مجنا دا د هغوی پرېشر دی چې روزانه کله اسټابلیشمنت ټارګټ کوي کله پیپل پارټي ټارګټ کوي کله پی ایم ایل ان ټارګټ کوي کله فدرل ګورنمنت ټارګټ کوي او دا هغه را روان دي چې زما سن اسا مطالبي ومنل شي خو د ټول لانګ مارک ته مومیتو که موږ وګورو ښکاری خدا سي او هغوی دا وایم چې هر زمان پاسل کې بنیادی غوښتنه چې کوم ده ار دی الیکشن ده پرون چې وایس آف امریکا ده عمران خان صاحب کوم انټرویو ورکړی په هغه کې دا را کړی چې ګوره زه فوري انتخابات غواړم د فوري انتخاباتو مطلب دا نه دی چې تاسو مال په جنوري یا فروری کې نیټه راکړئ بلکې اوس ماته اناؤنسمنټ وکړي یو خدا کو مطالبه بنیادی دا ده بل سیزاره چې دا ټول درنا تاسو ته وګورئ لږ موږ چې لږ به وروسته لاړ شو 30 اکتوبر 2016 تاسو ته به یاد شي پرویز خټک صاحب هغه وخت چې د نواز شریف صاحب حکومت و عدل ته پرویز خټک صاحب د سوابۍ نه پاکستان تحریک انصاف یو لوی لو لښکر جوړ کړل سره د کرینونو او دوی روان شو تاسو ته پته دي بیا سنجانی په دغه ځایونو کې چې کوم بیا د دې سره ولو کوشش شو شلنګ شو د فرنټیر کانسټبل لري لاړه او بیا تاسو ته پته ده ماکسیمم هغه در د چې کوم جلوس هغه اله برهانه پورې ورسېده او بیا هلته ختم کړل شو تاسو ته هم پته ده چې دا د نومبر د تعیناتې په حق له په هغه وخت کې هم درایل شریف صاحب وخت مې ده دی وخت چې کوم نه هم د بل باجوا صاحب وخت بي اگر چې پاکستان تحریک انصاف پرویز خټک صاحب پخپل دا او اسد قیصر صاحب دوانو ابل ورو په شیوه پرېس کانفرنس کې دا ډینای کړ چې زمونږ د دې سره سن خدا راته وای هر پیر سره چل کیږي په نومبر کې چې دوی په نومبر کې روزي مطلب او بیم په هغه نومبر کې چې کله دی فوجي مشر چې کوم نه درې کال پوره کی نو په داسې وخت کې د پاکستان تحریک انصاف د اردو به په یو شروع کې مې اوس کا نام نه لوم پیر به لوګ پہچانه واقعي سیس دی فرید الله خان صاحب دا چې کوم مطالبه د یم اغه طرف ته اشاره وکړه دا مطالبه تاسو سم راه د پوره غنی چې جن وندا پولیټیکلی چې لکه اعلان چې او هم شي کنه جنو دومره زر خونو کې د الیکشن د پر خپل ست تیاریاں کولی نه وی حلقه بندیان به کیږي مردم شماری به هم وی کیږي د کې خو بیا هم ټایم لګي او په دې تاسو خبرو کوي بل دغه تاثر سمره ده پوری سیدی چې دا دمه په دمه راځینو د دا تم ساتي چې کمس کې موږ سره سوک سره رابطه وکي سده روغ جوړي خبرو کې س زمونږ ومني سمونږ دغه یو منو دغه تاثر سمره ده پوری ټیک دی اول خو لیاز علی سه بیو خبرو کله کنه چې که تاسو شاته لاړ شي نو سمرم تحریکونه چې دي کغه د ایم ار ډی دی کغه بل دی کبل دی د دې زنه د پیښور نه شروع شوی دی اسلام آباد ته یا بل ځای ته نو د حکومت خلاف هم هغه سموده پس سروازی پس کامیاب شوی دی زما په علم کې نشته چې د لاهور نه شروع شوی لانګ مارچ یا داسې ټایپ سیس چې دی زمونږ په هیستری کې داسې لکه چرته دی او دغه تاسو بل خبر چې دا غي دا په دمه دمه چې راځي او پرشر ډیولپ کوي نو هم دک بنیادی ایجنډا ده چې لکه سنس پرشر واچي په حکومت باندې او د دې خبره خو بغزمان سے غټه خبره دا تاسو خبرو کل کنه چې الیکشن دا اوس زمینی الیکشن شو یو خدا دا چې غالبا لحاظ به ماټی کې 26 کروڑ روپے په یو حلقه باندې دا خرچه راغله دا اوس دا 26 کروڑ روپے چې دی د سرکاري خزانه نه لاړل خو زما استاد د ټیکس نه لاړل کنه د کورم چې کوم اوس الیکشن او شنو دا په دریم ځل دی کې 2018 بیا چې کوم 2021 کې شو اوس 2022 کې اوس د عمران خان چې کومه دا حلقه پریږدي نو بیا به دی باندې لیکن سلور ځله نو 26 کروڑ ضرب 4 دا زما استاد ټیکس پیسې لاړل فرید الله صاحب تاسو ته پته و 2013 نه 18 پورې الیکشن نه کیږي نه کیدو یو عرب نه زیاتې پیسې شو یو عرب نه زیاتې لکه تاسو دی هیوج یو طرف ته ملک داسې دی
چې لکه هغه دا افورد کول نشي. بغزمان پولیټیکل پارټیز که فرض کړي دی لغونتې په ډېرو ملکونو کې دا سیستم دی چې کله رنر اپ وي هلته کې ضمنی الیکشن نه کیږي، لہذا علی ګټلې ده د ریزاین کولو ورپسې بغزمان دی اټومیټیکلی دی به هلته کې د پارلیمنت ممبری سیستم به رواني او د خلکو هغه بیا په دی موجوده چې کوم فاینانشل کرایسیس دی په دې کې ته الیکشن کې بلین روپۍ به په هغې خرچه راځي، نو ته چې کوم سبسډي ورکې یا ته چې کوم پروجیکټس لګیا یې پلین کې هغې ته پیسې د کوم ځای نه را آلریډي ته لکه صوبه ډیفالټ ته ملک ډیفالټ دی او د هغې باوجود هم بیا ته لکه د وخت نه مخکې الیکشن یا داسې پروټیسټ وغیره یا لانګ مارچ په هغې باندې د ملک اکانومي کې تاسو وګورئ ډالرس کوم ځای ته لګیا دی روان دی یا نو ستا انفلیشن ریټ ته وګوره چې کوم ځای ته ورسېدو. صحیح لحاظ علي صاحب، هم په دې کانټکسټ کې چې کله خبره وکړو که نه، ډېر پرتشدد بیانات چې دي یا بیانونه چې دي د هم د تحریک انصاف لخوا راځي هم د حکومت لخوا راځي، د دې په عام ولس باندې څومره اثر دی، سیاست ته دا څومره کنټریبیوټ کوي. پرون ایمل ولی خان صاحب هم د مدرسو په حواله یو بیان مخې ته راغلی دی، په هغې هم لکه تاسو خبره وکړئ چې هغه د عدم تشدد فلسفې پیروکار دي، هغې طرف نه هم داسې بیانونه مخې ته راځي. اوورال دغه سټیټمنټس چې کوم دي یا دغه وایلنټ سټیټمنټس چې دي، دا زموږ عمومي سیاسي مزاج باندې څنګه اثر غورځوي؟ یو زموږ سیاسي مزاج همیشه د ملک تاسو ته پته پرتشدد پاتې شوی دی، که هغه د 50 په دهایي کې و بیا که د 60 په دهایي کې و، بیا ساده پورې موږ ګورو دغه تشدد چې کوم دی سیاسي تشدد د 90 په دهایي کې ښکاره کېدل، خو بیا چارټر آف ډیموکراسي چې کوم دی د هغې نه پس چې کوم دی موږ یو لوی بدلون ولید سیاسي جماعتونو یو بل له سپیس ورکول شروع کړل. زه به صرف تاسو ته یو واقع وایم، د چارسدی یو علاقه د عثمانځی او په هغه عثمانځو کې په یو ځای کې صرف الیکشن و، د هغه الیکشن 2008 کې، زه به تاسو ته ذکر وکړم. ما په دغه 2008 کې ولیده آفتاب احمد خان شیرپا راغلی و یو حجرې ته، او هغه حجرې ته په هغه وخت کې د هغوی پولیټیکل حریف چې کوم دی آفتاب شیرپا ناست و او اسفندیار ولی خان راغلی، یعنی ما دا ولیدل دواړو یو بل لغاړې ورکړل، او چې کله آفتاب شیرپا ته نه غوتل کینه چې زه چای وسکم نو الوا دواړو به یو ځای ځو. او هغه ما ته اوسم یاد شي چې دا یو ته ویلي چې یاره زموږ کارکنانو ته یو پازیټیو میسج به لاړ شي چې ما او تا چای څکلی شو نو زما او ستا کارکن هم یو ځای چای څکلی. سیاسي اختلاف په خپل ځای باندې، ستا به چې کوم دی د خپلې پارټۍ خپله اجنډه ای، زما به خپل نه، د خپل اوډر اټریکټ کې زه به خپل کوم، دا په سیاسي نار. خو د دې مطلب دا نه چې دا به پرتشدد وي، خو بیا موږ ګورو چې 2014 نه 2013 الیکشن نه یادوم، د 2014 نه پس چې کومه درنه شروع شوله، بیا په سیاست کې یو بل میدان راغلی او هغه د جرنل میډیا نه سوشل میډیا ته سیز واوښته. او په سوشل میډیا کې تاسو ته پته ده، چونکې تاسو د صحافت استاد هم یې، په هغې کې کنټرول ختم شو، یعنی چا سره چې موبایل دی چې هغه څه وویل هغه وویل، ایډیټوریل کنټرول نشته، هېڅ فلټر پکې نشته. زه خو چې خبر جوړ کړم نو لومړی زه جوړ کړم، بیا داسې ایډیټر له ځي، بیا ایډیټر له ځي، دا د درې څلور فلټرونه وي، او د هغې الفاظ چې زه ویم او زه لیکم نو په دې کې د ځمکې اسمان فرق راځي. دا اوسته پته چې په لیکلو کې الفاظ نور هم شایستګي پکې راځي. دغه وجې د سیاست کې تاوتریخوالی راغلی، او هغه تاوتریخوالی تر دې په حده پورې راغلی چې هغه موږ کته چې یاره د الفاظ او دغه تاوتریخوالی لاسونو اچولو او دې پورې راغلی. بیا که موږ ګورو د رانا ثناء الله صاحب بله ورځ آډیو چې کومه دغه کړه چې په هغې کې هغه د علی امین کنډاپور صاحب د کلاشنکوف ذکر وکړو، بیا کامران منګش صاحب ولې سټېټمنټ، حالانکه زه کامران منګش صاحب سټېټمنټ زوم هغه په یو، حالانکه ما اوس مغه ته وویل چې داسې سټېټمنټ تاته نه ورکول، د دې نه مخکې دا سپوز د پرویز خټک صاحب نه وشه، پرون لیندو والا خبر شوې ده، اوس د پرویز خټک صاحب پلیر دی ویلې چې داسې چلې کې څوک وصلې وړي کو نه وړي، خو د پارټي کلیر انسټراکشن دي چې څوک به وصلې نو په دې کې دا هغه ټول څه ختم کړو. خو دا راته وایي چې کله ته د لیندو سره راستا د ډیسټریکټ ناظم لګي، او هغه د پېښور صوبې د پېښور ضلع صدر هغه لګي، او د غلیل سره تصویرونه لګي، او بیا هغه خپل هغه ویډیو شیر کوي چې په تیر وختونو کې هغه کوم شوټینګ کړی دی، مطلب هغه په تمانچې ډزې کړي دي، په کلاشنکوف ډزې کړي دي، او په M16 ډزې کړي دي، او بیا هغه ویډیو شي کوي، بیا هغه سره یو بوستنګ میوزیک لګي، نو خو اټومیټیکلی ستا ورکر به وچې یاره دې خو ډېر غټ خوند دی، دا چې د کړي دي نو زه به یې هم کوم. د دې وجې نه د سیاست دغه فالو کوي که نه چې کوم ورکرز دي خپل مشرانو ته، د دې وجې نه سیاست چې کوم دی نوم د شایستګۍ دی. زه ټولې دنیا ته اکثر مثال ورکوم، د برطانی وزیر خارجه او ډیوډ میلی بینډ هغه ته خپل رول شکست ورکړی په انتخاباتو کې،
یعنی دا سمره من خو یو چې په یو خاندان کې د په یو خاندان کې د دوو پټو کارګران او د په یو کور کې او یو رور لګید بل رور ته شکست ورک او هغه دوه خپل شکست ومن زما په خیال زه چې وګورم د سیاست دا شایستګي چې کوم د منګ تر وستل پکار دي او د دې غټ اثر چې کوم دی دا به هغه وخت کېږي تاسو پته ده چې کله بینظیر بټو او نواز شریف خپل منځ کې تاوتریخوالی او د ورکر تر منځ هم تاوتریخوالی خو چې کله هغوی کېناستل نو په سیاست کې د هغوی د لاس هم شایستګي راغله تاسو ته پته وه چې صدر زرداری په هغه وخت کې چې کله نورې پاټۍ ځان سره یو ځای کړې نو هغه په سیاست کې شی حالانکې په هغه نور بلا الزامات دي خو دا شایستګي به د هغه منې چې هغه چې کوم دی هار منی راغله خو چې کله عمران خان صاحب پخپله د چا سره کېني نه زه چې دې وخت کې تاسو سره لګیا یم او دا پروګرام کوم لږه شېبه وړاندې د ریلوی په ځمکه باندې په تجاوزاتو کې جوړ شوی یو د جومات یوه ایسې خلاف ریلوی اپریشن کوو خلکو دا وویلل لګیا شو یکدم او جومات رانې ما صرف دا کس نه پوسو کې چې د خدای کور دی زه منم ته خدای د کور یو لګې ایسه حالانکې بار ځای جومات نه و خو د جومات هغه دیوالې لږ د ګنجایش شته زما په خیال چې د کوونو ما ته وویلل چې دا خو د ریلوی ځمکه ده د ریلوی په ځمکه جوړ هغوی خپله غذا صرف واپس اخلي او د خدای کور دی خدای دې ما ته وویل به ټیک درور ته ټیک کړو خو زه په غلطه یعنی دومره د تشدد هغه عنصر مخې ته راغلی دی او زما په خیال د دې ټولو نه ښکلې لار داده سیاستداران د خپل منځ کې کینی یو بل سره سیاسي اختلاف په ټوله دنیا کې تاسو ته پته ده چې راځي خو که دغه سیاسي اختلاف په دې باندې موږ سیاسي مشران په خپل منځ کې یو پازیټیو ایمیج ځي دغه پازیټیو ایمیج چې کوم دی په دې وخت کې جی فرید الله خان صاحب اوس په راشو لک خیبر پښتونخوا ته څنګه چې وختي ما ارزو کو چې تیر پنځه کاله خلک دا وایي ستاسو غونده چې کوم مشران دي په حالاتو نظر ساتي چې راغه د پرویز خټک صاحب حکومت والا د دین خو په دې څلورو کالو چې کله تاسو نظر اچوئ نن مخبار کې دا چې سب د پن بجلی سه منصوبو نه به څومره ارب روپۍ آمدن راځي په دې خبرو کې چې دا دومره آمدن راځي موږ اورو چې اته نهه سوه ارب روپۍ چې دي هغه اخیستلی شوي دي دې حکومت چې دی خو بل اړخ ته موږ ګورو چې ملازمینو له تنخواګانې هم نشته ایون په یونیورسټیانو کې په کالجونو کې تېر ورځو کې بلدیاتي چې کوم ادارې دي د هغې ملازمینو اړتال کړی و کوم اړخ ته روان یو څه نظر کوئ چې دې کارکردګۍ باندې بغزمان صاحب د تېر حکومت د پرویز خټک دور چې کوم و نو په هغې کې کم از کم دغمره کرایسیس نه و لکه څنګه دې دور کې چې راغللو دې کې شک نشته دی چې سیلاب راغللو او دغه خو په هغه دور کې هم دغه شانتې مشکلات وو نن هم دی لکه دغه دعوه کوي چې یاره نوې دومره بلین روپۍ چې دي چې کوم پروجکټ لګیا دي داسې دعوې خو دوی د 356 ډیمونو هم کړی وي که نه هغه په هغه 15 کاله کې پوره نه شو نن هم ستا په صبح کې په کلو کې چې دی نو 16 ګنټې لوډ شیډنګ دی په دې جمی کې چې دې ټایم کې لکه د بجلی هغه کنزمپشن هغه مره نه په کلو کې 15-16 ګنټې دي او په ښار کې 12 نه واخلی د 13-14 ګنټو پورې ټیک ټاک لوډ شیډنګ دي او بل دویمه غټه خبره په تیر دور کې د سویګیس لوډ شیډنګ کم از کم نو زه صرف د ویم د فرید الله صاحب سره به دا 14 ګنټې چې یاد کړه بعضې علاقې داسې چې په هفتو په کې نشته نه پکې نه زه به صرف دغه لکه ښه بیا د سولرایزیشن طرف ته لکه دا صرف هغه کلیمز دي دعوې دي چې دا کو هغه کو په دې دومره موده کې تاسو ګورئ چې کوم دغه واړه ډیمونه جوړېدل او یو دعوه کېدله 356 356 یو دعوه دا کېدله چې دغلته کې به موږ خاص کر په ملکنډ کې چې کوم پوټینشیل دی هلته کې به زون جوړو او دغه بجلی چې دی دغه به په ارزانه بیا د دې نه وړاندې حکومتونو هغه کوشش کړی و وفاق چې دی نو د 50 میگا واټ 50 غالبا میگا واټ د بجلی د جوړښت هغه پرمیشن ورکړی نو کفرس کې زمونږ چې کوم علاقې دي لکه هزارې ډویژن دی او ملکنډ دی نو دې کې پوټینشیل شته دی که په وخت باندې د نهه کالو کې دغه څیز شروع شوی نو زما یقین دی چې نن به دې صوبې ته د بجلی کم از کم هغه لوډ شیډنګ بنو بیا ته قیمت وګوره لکه د هغې بجلی قیمت کم چې د پرایویټ دغه نه هغه کیږي نو دلته چې کوم زما هایډل بجلی ده په هغه ریټ باندې د لکه جوړیږي په 1 روپۍ 2530 پیسې باندې او زما د ډومیسټک کنزیومر نه هغه اخلي 2530 روپۍ پر یونټ تاسو وګورئ ښه بیا دا چارجز چې کوم دغه کېدل لحاظ سوی هغې ته کم یو چارجز فیول ایډجسټمنټ په زرګاو روپۍ
په زرګو روپے په هر بل کې تاش پګتم میاشتې دغه کلی دی فیډرل ګورنمنت خو داسې سیز یو اونکو چې زمونږ صوبې ته کم از کم یاد د ملک په فایده کې وي د پټرولیم دغه خلکو به وی چې د پی ټی آی د ورکې ګران دی چې راغله 30 روپے یو ځل لیټر ګران شو بیا 30 روپے ګران شو نن چې دی اوړو ته ګورا نو لکه زما خو خپل ځانی دا دغه چې دی حکومت سره لکه باوجود د دې خلکو دا دغه چیرې دی کې سینیئر موست پالیټیشن دی دغه یو ویژن دی او غیبه دغه سره اکونومیست دی خو تر نن پورې هغه سیز را نغلو په خو به داسې و چې د بینک یو مینیجر بو هغه به یو برانچ چې دی نو هغه به ګټه ورکو نو چې کوم ځای کې و برانچ خراب نو لکه بینک آفیشلز به هغه اوچت کړو هغه برانچ ته بیا ولېږو نو هغه به بیا اغه خپل کلاینټ روچت کل اغه برانچ ته به نو اغه هم ټیک شو ټیک بشو د کشانتی د دې مثال دی د یو ماغه کس روچت کو راغله لو فاینانس منیسټر شو اغه به خپل کسانو ته ویل چې ډالر ترانسفر کې یا ال تک ګنی تاسو ریمیټنس ستو ګوره څومره پر ډیکلاین دی نو دا غه اکونومي دا چې لکه په کار خدا دا چې چیلنجز او دې په دغه کرپشن او کرپشن په دغه ال ته پی ټی آی لګیاو درې نیم کاله غی دغه چغه ویلی کرپشن کرپشن اوس دی لګیا دی چې ای کرپشن کړی دی نیکسټ الیکشن براشی او دغه خلک براشی د عام پبلک چې دی زما خیال دی او خاص کر زمنګ د صوبې چې دا جنگ زپلې ده دا ډیزاستر زپلې ده کده 2005 تاسو ګورئ چې لکه پلانینګ ته ګورئ د اوسوس د بالاکوټ زرزلی یا دغه چې 2015 کې اوس پوری هغه لګیا دی پروټیست کوي نو دغه هغه سیزونه چې لسم ول سیلاب ول لا پزای شو نو 2022 کې په بیا راغله کووډ چې کوم رواني وکولو یا چې کوم دغه وکولو لکه دلته کې د هیلت کارت ډیر زیات هغه دغه کیږي بعد قسمتی دا چې فاینانس منیسټر او هیلت منیسټر او پی ان ډی منیسټر دا غټي منیسټر چې د ایک یو کس ته چې هغه وته رسیږي نه لکه ته تاسو د فاینانس ډیپارټمنټ کې 26 کنسلټنټ او دې ته 28 ملیون روپے چې دې سالانه ورکړي کې لحاظ داسې د پیسې ملي کې دبل ورځ دغه پوینټ 14 کسان دي او 2 کروڑ 26 لاکھ روپے وي ته سالانه ورکړي او دغه آوټ پټ څه دی هغه سوبې ته څه شي کنټریبیوټ کو صحیح یو خیبر بینکو او هغه 13 کوارټر کې چې دې نو 15 لاکھ روپے پروفټ کړي او د دې کوارټر چې دغه کوم فیګرز دغه په ویب سټ راغلي دي نو 111 ملیون روپے لاس کې روان دي صحیح لحاظ علي صاحب دا د میډیا یو مزاج هم د کنه چې کوم حکومتي په غو باندې تنقید کیږي هم خوندم کوي او خلک هم خوخی کنه کله چې موږ د خیبر پښتونخوا خبره کوو حکومت باندې خوم خبره وشي اکثر پکېږي تاسو دلته د اپوزیشن کردار ته څنګه ګوري دا چې کومه مسلې نه حل کیږي دی کې د دې هم سره لاس شته کنه نو څه معنی نه لاندې سوبه خړی دي دا غاړه ته وځو ما الله صاحب د حکومت کارکردګي بیان ته وزیر خاص کر د هیلت او چې کوم فینانس ته د دې ایشوز بیان کړ زبردست ایشو دا او دا مخ کې هم وا بدر پاکستان تحریک انصاف چون کې نه کاله او د لسم کاله وي د اقتدار روان دي پنځه بنور می دا وا کوي غي دا خود غوي دا وا چې کوم دا غي کې ډیر حقایق دي او زبر غي په خپل دغه کوم چې غوي دا دا وا کوي نه غوي اسنه کوي زبر تاسو ته مکه فار اگزامپل زرو حفظه بوتل یاد کما او زم چې زرو حفظه بوتل خنه دي نو خو مال چې تبل راوړ نو زبر اوس کما نو زبال زرو حفظه پرې دا چې متبادل بلین نو خامخا به زرو حفظه اس کما نو چکل دا پوزیشن دی وخت کې چکل دی وخت کې لګیا دی دوی متبادل نریټیو بیانیا او جوړ نه کړل اغه زور د 80 د دهای او د 70 د دهای غ زړی زړی قصې کوي اقه خبرې کوي واغ نمبر 1 تاسو اوس لګی د اکونومي باندې خبر روانه ریلی زمنګ د 2017 د مردم شماره مطابق د 28 لاکھ پښتانه چکم دی وخت کې لګیا دی ناستي په کراچي کې کار کوي د قرنګه تقریبا 13 لاکھ نزيد پښتانه په لاهور کې کار کوي هم دو کومره پښتانه ته اوسه پته په پنده او د پنده سره خوښه علاقو کې کار کوي روزګار زرای د تشتر نه تاسو چرته په دې قوم پرستی چې کولونه په دې اړه تاسو چرته کوشش کړی دی چې تاسو ویل چې سوکو یو ځل فکر لري بټو سټیل مل راوستو د اوسه پورې بیا خلک چې کم دي د سند خلک چې کم دي آیا زمونږ سره داسې سو دلته د 400 کې د ایشیا د ټول نغټ پیپر مل دی هغه چې کوم دی ول نه چالو کی بلکې دا غیز مګه چې کوم دی ریل سټیټ کې خرڅ خرڅ اوس تاسو دا راته وایي چې کوم پرسی تعویز نه شمه چولې ما خلکو ته
روزګار دی د نن نه فقط 15 میاشتې مخکې د وړو د 60 کیلو تیلا په 1400 1400 نیم سوه چې کومه میلاویده نن هغه په 3700 او په 3700 میلاویږي او کومه شانګلا او بره دیر ته ځو نو هلته په 2500 روپۍ ده د وړو 60 کیلو تیلا لپاره ملاین کې ودرېږي ټیک شو چینی چې نه نه د مارکیټ رځ ته یادو بس صرف دا راکې ده تاسو د دې نه تاسو کده دالو د قیمت تاسو کې نو دالو قیمت چې کوم دی په کم 200 روپۍ ده که نره دالنه نو هغه په 270 روپۍ باندې د وری چې دی وخت کې عام خلک به د دې وجې نه اغوستي چې دې سره روټۍ د اغوستو ضرورت نه د دې وجې نه به په کور کې به زر پخې کړي هغه وری چې تاسو ته پته په 300 په کم 300 روپۍ کیلو ملاوي عام سړی ژوند چې کوم دی د بجلی فرید الله صاحب خبره وکړه 32 روپۍ ډومیسټک ستا سټارټینګ یونټ دی د فیول پرایس اډجسټمنټ نه پس هغې باندې نشته او دې وخت کې اس ان جی پی ایل کلیرلی ویل چې ګیس هم سکل نشته یا به کارخانه چلی یا به چوله چلی حکومت ورته وویل چې چونکې کارخانه سره د خلکو روزګار دی کارخانه به چلول غواړي ستا دې وخت کې چوله چلیږي نو چوله چلیږي تاسو ته پته ده دوی وایي چې موږ به درې وخته ګیس ورکوو او درې وخته سهار غرمه او ماښام او د هغې ټایمنګ هم ته ویني بیا به د هغې پرشر هم ته ویني د دې وجې نه په خیبر پختونخوا کې چې 320 نه د 340 میلیون مکه فوټ پورې ګیس پیدا کیږي هلته د ګیس دا حل دی او د 2012 د پیښور های کورټ فیصله ده چې لومبی به دلته د دې صارفین مستفید کیږي بیا به هلته ځي د دې وجې نه په خیبر پختونخوا کې تاسو ته پته ده اوسه پورې موږ د رشقه اکنامیک زون ته سترګې دي دا به کلاویږي د دې نه پس به چېرته 3500 خلکو ته نیغ په نیغه او بلاواسطه روزګار ملوي د بده مرغه موږ دلته معدنیات دي موږ استعمال نه کړل دلته ماربل دی هغه موږ استعمال کړ موږ د دې انفراسټرکچر دی استعمال نه منګ د افغانستان نه فروټ رزي منګ د غي پرزرویشن پلانټس اونل لګول مونږ سو کړل دلته د دې وجینا خیبر پختونخوا کې د روزګار زرای چې کمی دی هغه ورسره دی کې اپوزیشن سم رزي موارد لري اپوزیشن ما تاسو ته وویل چې دا ټول د اپوزیشن نقطې دي ما ځکه وویل چې هغه په دې قوم پرستۍ چې غوي سوک د مذهب سره کومه په دې خبره نه کوي په ما ګور اوس یې سملې تاسو یو هی سملې کې د غوي پوزیشن چې کم دی ډیر کمزور دی مطلب 2/3 میجارټي دا 96 کسان چې کوم دی دی وکه 145 کې د نیخ پنې غو چې کوم دی دا د حکومت دی 49 د اپوزیشن سره دی اوس د 49 د اپوزیشن سره زست او سره خو ته عنایت الله سردار حسین بابک ور سره چې کوم دی نګه ترې د عوامي نیشنل پارټي خوش دل خان او د پیپل پارټي احمد کریم ګونډي د دې سلورو کسانو نه علاوه ما ته سوق وای چې یو فروټفل ډیسکشن او د ټوله علاقو یو مسله مخې ته خودي شي د بل مرغ راضي نشستن گفتن برخاست هر سړی په دې تمه دی حکومت باندې غ ټک نه کوي ځکه چې دا غوي لس کروڑ پنځه چې وزیر اعلی دا غوي سره داوا کړی و وعده کړی و هغه را نه چاته جی فرید الله خان سه بخیری یو سو منټه دی بلکې یو دو منټه دی سګنې تاسو چې کومه تجزیه وکړه تاسو په دې هر سبا نه د مودو راسې نظر د خیبر پښتونخوا سیاسي مستقبل سنک شوی نه تاسو زه خو غنم چې ترسو پوری لکه لحاظ علی خبرو کا چین میں د دې حکومت سترنت چین میں کسان دی پکار دادی چې دی خو عمدک کا پالیسیز چې دی کم دا خپل شته ریسورسز چې د څنګه ذکر وکړو د فروټو یا د سبزی پریزرویشن خپل ریسورسز چې ستا دلته کې ګیس پروډکشن دی دا غي د استعمال دغه 356 ډیم دغه ټایپ رشکه اکنامیک زون چې دی پاره کې د اوس نه بلا هرډلز دی بلا هرډلز دی بجلی نشته بجلی نشته بل الته کې د امپلایمنټس د پر ټرمز کنډیشنز دی سوق بکه سوق واخلې سنگه به خلې نو زما خپل ځانی دغه دی چې دوا سېکټر داسې دی چې یو اګریکلچر او یو پاور چې کم اس کم لکه دا پوتنشل خا بیا دلته کې تاسو رکویلا شته پاغي باندې چې کومو علاقو کې کویلا دا یا دا غي هغه دا غي ماينز دی مینرلز دی الته کې لږه غونټه تاسو لید د دوو فریقینو یا د دوو قبایلو حکومت په کار دی چې داسې جرګې جوړ کړي چې دا غي مسله حل کړي او دا غي نه څه فایده واخلي بل د بغزمن سیب د ټولو غټ سیس دا ما د مخکې روزو کې قتل دلته ستا د صوبینه چې کوم غټې ادارې دي د هغې سکالرس چې دي دومره تیزی سره هغوی بهر روان دي چې ته تصور هم نشي کولی بیا به ته کنسلټنټ راولې لکه څنګه چې فاینانس دی روستې دي هغوی به هېڅ هم نه کوي خو ته به هغه ته 15 لکه روپۍ میاشت ورکې ځکه چې برین ډرین دونه تیزی سره دا چې لحاظ علی خبر وکړه که نه چې 28 لاکھ کسان په کراچۍ کې دي دغسې په لاهور کې نو هغه ایک سکلډ خلک هم ډېر زیات دي هغه ستاسو به کې کار نه کوي
جی فرید الله خان صاحب استاسو مننه کولی حاضری صاحب استاسو مننه کو جی کتون کو استاسو هم مننه کو پروگرام تاسو اور دوم چکه هم خبر وشو کاغه د مرکزی حکومت په حواله یا د صوبای حکومت یا د اپوزیشن خیبر پختونخوا کې ظاهر ده چې دا د رای هم دا د تجزیه هم دا کم خبر چې وشو اغه نه دغه یو خبر هم مخ ترازی چې سیاسی یا نظریاتی اختلاف په خپل ځای کاغه د مشرانو ترمنځ وي کاغه د ورکرز ترمنځ وي خو په کار دا ده چې د شایستګي چې دی هغه په سیاست کې وي ظاهر ده چې مشرانو د اړخه تاوتریخوالی او داسې بدېره د ویل کېږي هغه بیا ټریکل ډاون کېږي لاندې ورکرانو ته هم راځي بیا وایلنس زیاتېږي او دې اړخ ته په کار ده چې زموږ سیاسي چې کوم لیډرشپ دی هغه توجه وکړي بل دا ده چې حکومت خو بخپل کار کوي خو اپوزیشن له هم پکار دي کله چې موږ د خیبر پختونخوا خبره کوو غي له هم پکار دي چې هر څومره دي خو خپل اواز دی پورته کوي ځکه چې دا صوبه زموږ د ټولو ده او دغه وسایل هم زموږ دي او دغه مسلې هم زموږ دي دا موږ ټول په شریک حل کوو موږ له اجازه راکوي د الله پامان